دا الله دا طرف یو عظیم انعام دے ما تاسو ته ویلو دا الله دا طرف روجه یو عظیم انعام دے دا خیرونو دا برکتونو دا مغفرتونو دا رحمتونو دا الله دا راضی کیدو دا رسول صلی الله علیه وسلم دا شفاعت په طلب باندې دا غد سنت په عمل دا عبادتونو دا تلاوتونو دا استغفارونو میاشتا او دې میاشتې خیرونو برکتونو دے الله تعالی مون لرا کی اور دې میاشتې دې بیلابینه دې الله تعالی مون ټول په شریک دا ټول جمع سره د ټول مسلمانانو په امان کې اوساتي. معزز او محترم فتن ډیر زیات دي، ناشنا ناشنا فتنې دي، داسې فتنې دي چې سړی حیران شي. بعضې فتنې دا د انسان دین ته متوجه وي، د انسان دین خرابوي. بعضې فتنې د انسان عقیدې ته متوجه وي، د انسان عقیده خرابوي. بعضې فتنې د انسان عمل ته متوجه وي، د انسان عمل خرابوي. ډېر داسې اشیا راغلي دي چې هغه د انسان د دنیا او د آخرت ته دواړو د نقصان لپاره ډېر اشیا دي. ډېر داسې اشیا راغلي دي چې سړی هغې کې نه اونخلي نو بیا د هغې نه نشي ووتی. او ډېر داسې اشیا راغلي دي چې هغې سره تعلق پیدا کړي نو دین به دې خراب شي، عقیده به دې خراب شي، عمل به دې خراب شي. او دا بس د آخري زمانې کار دی. حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي کل یوم مطر، څونه ورځې چې تیریږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه نو دقه شانتې به دین کې کموالی راځي، عمل کې به کموالی راځي. دا اوس هم ښیې تاسو دا مولیان تاسو ډېر یری خو ګورې اوس هم ښیې. تاسو به وایئ چې ولې ښیو دا تاسو ځکه ښیې. حدیث کې راځي صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره داسې ناست وو، او د صحابه او معشوق خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او معشوق خلک رضا کوي نو هر قسم به یې رضا کوي. معشوق چې نه رضا کوي کار خرابېږي. وی سلیمان علیه السلام سره خوا ته تخت و تخت باندې سلیمان علیه السلام ناست وو، او یو چنچڼه د چنچڼې سره ناست، چنچڼه د چنچڼې سره ناست وو. او بس داسې دا وزر به یې روچت کړ او دې چنچڼې ته به قریب شو. بس په جذباتو کې راغی وی که دې خوښ وي نو د سلیمان علیه السلام دا تخت به د لاس په دې وزر ووم او دړې وړې به یې کړم. سلیمان علیه السلام داسې ناست وو، خبرې واورېدې، راشه اشاره وکړه، راغې وي دا څه ګړې وړې وې، ته به زما تخت په وزر باندې وې او زما دا تخت په وزر باندې دړې وړې کې. وی سلیمان علیه السلام دا د عشق کیسې دي. او یا سلیمان علیه السلام دا خو معشوقه ده چې زه ورته دا ډوزې نولم، دا به څنګه بیا قابو شي؟ نه قابو کېږي که نه، نو معشوقه به قابو کې، خو د دین معشوقه. ها د څه معشوقه؟ د دین معشوقه. صحابه د دین معشوقه قابو کوله، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یې ولاړ ورکاو چې څنګه څه حالاتو سره به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشحالېده که نه، او مکه شان حالات په صحابه کو معشوقه خوشحاله وله. او دا داسې معشوقه وه چې د دې په خوشحالۍ کې بس ام دین و ام دنیا و ام جنت و ام الله و داسې معشوقه خو به خامخا خوشحاله. نو معشوقه خوشحاله وله، نو صحابه ورته ویي د الله پیغمبره ته زمونږه ورور یې، ته زمونږه ورور یې، مونږ ستا ورونه یو، مونږ ستا ورونه یو. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویي نه تاسو خو زما ورونه نه یې. اوس چې دلته دا مراد خان حجي راشي او ماته وایي چې مفتي صاحب زور را لکی یا باچا صاحب د الله خوشحاله کی نوې طریقه دې خوش ور وکړه، خو تا د الله باچا صاحب خوشحاله کی ماله کله ناکله زور کې، او نن خو دې پکې لا دا ګلونه موشیندل نو چوس باچا صاحب ماله زور کوي او ماته زما دا د تره مثال دی او مشر مې دی. او دې ماته وایي چې مفتي صاحب زه ستا ورور یې، موضوع ته مه خوښه، ته زما کوم طرف ته ورور یې، نه به وایي خپل کار کوه مولا صاحب، زه خو ستا عزت کومه کنه.
نو صحابه خپه بشي صحابه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متوي ته زمونږه صحابه وتوي ته زمونږه روري مونږ دی رونه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم متوي نه تاسو می رونه نه نو وی خچ مونږ دی رونه نه نو رونه دي شکر اغلی دي شان محمد مولا رونه دي سوکتی وی رونه می غدي چې زی نیم لیدل او پما عاشقان او رونه می غدي چې زی نیم لیدل او پما باندې ایمان وروړي دي زما پتا شو ان شاء الله دا عقیده دا زما دا ګمان دی ماته چری حال کې شکر جمع کیږي دی کې بغیر د عشق نه یوم نشته ان شاء الله دا ټول عاشقان دي لری بری راځ او نه ټول عاشقان او دا ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم غلامان دي بل روایت کرا دي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي صحابه ته وی دا څه وخت کیه خپل زمانہ ته یادې دا څه وخت کیه چې دین سل پی صدیو په سلو کې تاسو نوی باندې عمل وکړه او الله سم پرې خودنه بیا به الله تاسو نه ناراضي وی زما په امت باندې یو وخت را روان دي او زما په امت باندې یو د امتحان موقع را روانه ده که چرته دین سل فیصد یو وی په لسو فیصد باندې عمل وکړو دا نوې ته د عذر او د مجبورتیا د لاسه پاتم شو ګوره ما دوه الفاظ استعمال کړل ښه دا نه چې ته به بیا وایې چې بس په لسو به عمل کوم او دا نور نه کوم نه عذر یا مجبورتیا د وجه د عذر او د مجبورتیا د وجه نه دا لس تنه پاتې شو دا نوې د نه پاتې شو په لسو نیم عمل وکړو بیا هم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي الله به ان شاء الله جنت ته بوزي نو عالمان وی دا کم مختوی داره پتنه وقت که پس وقت که دا پتنه وقت خلق خراب شی عام دا قیده کم والی راشی دا عمل کم والی راشی دا تاسو خدیر خو ماحول که حسین لپاکم دا ماحولم دا سی او ساتا دا خود دا نور ملکون آدو خبری نکو وزن سڑی بوی چی جاپان و امریکا جاپان و امریکا پا کسی شی ہوئی تاسو دا دی تاسو دا دی اٹک نلگا فاشا د تا ته پته ولګي د دین او د بی دین نه ته پته ولګي مونږ تلو ابل دل 13 روزه ابل روزه تلو او روزه کې مونږ پني اولیو باندې ګرځو یو درې سلو ورو دي 13 دو درې مونټر یو کو ګرځو پنجاب کې چډیرا غازی خان ته ډیر راجن خان ته شي ورسي بازار کله وی خلکو چولې خوړي دا سي ناس تو خوراکونه کول پټولونه کې چې ما وی دادا چا سنه وی خو یو طرف ته ته وای ک د اندرا زمن راغلی دي چرته د دلی نه اندوان راغلی دي داسې خوراکونه کوي پکړو ته ناس دون غړ غټو چې ریان بش پکړو ته ناس پینځل لسم روزه اوټل کولا هغه اوټل مزاله ک پرده راغ پکړو ته ناس تو چولو ته ناس تو دون غړ غټ سنډاګان ما دوی ته ویل ک دا څنګه چل راغلی دا څنګه مسلمانی راغلی را په دې روزه کې په پاکستان کې تو پکوڑو ته په ډک بازار کې کینې او ته پکوڑې خوري او چولې خوري نو دا خو مسلمانۍ او اسلام نه دی راغلی کنه جمعهتونه خوشې پراتی شر پراتی پنجاب کې پرده نشته عوامې سخت بی دین راغلی دي خاص کر دیهاتی عوام ګوري دا مې افسر دیهاتی عوام نه دا لا خبر دی او نه رسول نه خبر دی عالمان نشته کوشتن او خار کې دی او کو خار کې دی نو څوک سره تعلق نه ساتي عوام ډیر زیات بی دینه د پنجاب راغلی الحمدلله تاسو په پښتنو کې دین موجود دی مونږ په دې ډیر خوشاله مونږ موجود دی اچھا کوال اجي څه شو ها او دا ما چې شو ویل ک په پنجاب کې دا سې دا کنه دا وای دا اجي صاحب دا چکوان نه دا راغلی دا سې دا کنه دا داس کور روجي خورل کیږي مونږ نه نشته خلک دین ته متوجه نه دی راغلی دا الله مینا کما دا د رسول صلی الله علیه وسلم مینا زیاته ده یا رسول الله چې ډیر وي صلی الله علیه وسلم خو په سنت باندې عمل نکي نو تاسو پښتنو کې الحمدلله دین موجود دی مونږ په دې باندې تاسو نو ډیر خوشاله الله نه تاسو کې دا دین نورم زیات کی نور دین زیات کی نور دین زیات کی خو سو دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دین سل پیسه دی تاسو په سلو کې په لاس باندې عمل وکي نو ان شاء الله الله به خیر کی او تاسو به هغه اعمال او هغه افعال نه کوي چې هغه انسان له نقصان ورکی دا یاد ساتي د انسان نقصان څه شي راغلی دی ابن عمر صاحب د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناستو او دا ناشنا ناشنا خلکو ابن عمر صاحب د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناستو اسې د خلی نه رویستل یا د الله پیغمبر جنت کې به مرګري څوک راغلی وي ګور ادم دا هغه خلک وی وقاسیا چې دا چا یقیني چې الله به می جنت ته بوزي
موسی علیہ السلام اللہ تعالی یا اللہ تعالی جنت کی بیوی مرگری سو کی وہی پلان کی قسم دی مرگری راغلی جنت کی موسی علیہ السلام وہی چی اللہ زما او مرگری او جنت کی خوب ٹولش بیا اللہ تعالی دی جغلا قسم سن کین اسو غسر پر ادا کول نور صدا سی عملی خستہ نو راغل نو موسی علیہ السلام اللہ تعالی یا اللہ پاک دا زما مرگری پہ جنت کی راغلی کچو سپیر سے مبارک یا شبیر استاد چې معرفت اعلی ته رسیدلی وي او چې وګوره دا به زما په معرفت کې مرګ لري نو موسی علیه السلام وایي دا قصاب زما په مرګ لري راغلی دی په جنت کې ته کې څه خوبی راغلی وایي زه موسی علیه السلام بس تا سره لږ وخت تیر کړه نو تا ته به پته ولګي موسی علیه السلام بس لږ وخت تیر کړه چې دکان یې بند کړه کور ته لاړ د ماسپښین وخت بیا راغی بیا ماښام کې کور ته لاړ بیا راغی وایي څه دي کو وایي یو مور مینه یو ابی مینه د هغې خدمت کوم د هغې نه خوراک انتظام کوم وی الله تعالی ورته وایي د دې مور د خدمت ته وجه نه او د دې د خصمانۍ د وجه نه او د دې د خوراک ته وجه نه مې موسی علیه السلام دا ستا ملګری کړی دی ابن عمر صاحب د الله را پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس کی یا د الله پیغمبره په جنت کې به مې ملګري څوک راغلي وي وایي په جنت کې دې ملګري پلان کې کس راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي ګوره دا غټه خبره ده چې دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي پلان کې جنت کې ملګری دي نو ته خو یې جنت یو ملګری مته اچ لاړه لږ وخت یې ورسره تېرو هغه بس صرف خپل دکانداري کوله خپل کار یې کو فرایض یې دا کول خو د شپې مونځ به یې کوه څه به یې کوه د شپې مونځ کوی ښه د خپل وس مناسب سره تعجد کوی ښه شیخانو تعجد د الله تعالی د طرف نه یو عظیم الشان نعمت ته ګورې ستاسو لپاره حدیث کې راځي په نیمه شپه کې الله تعالی رحمت متوجه شي د ټول عالم ته او خاص رحمت متوجه شي او د الله د طرف یو چغو جوړېږي څوک شته چې مانا وغواړي چې زه یې ورکم څوک شته چې مانا دعا وغواړي مانا طلب وکړي زه یې ورته عطا کړم د رحمت والا طالب څوک شته چې څوک رحمت طلب وکړي بیا چې ته څونه دعاګانې کوې نو هغه الله تعالی تاله درکوي اوس به ته وایې چې وایي ما خو پرون دوا کړې وه چې یا الله پاکه مې خراله راکړې نو ری نه کړه دا یاد ساته کله نا کله به الله تعالی د دې دعا په بدل کې کال وروستو خیر او برکت درکړي او کله نا کله به الله تعالی دا ته چې څه طلب کې د دې په بدل کې بدله الله تعالی آخرت کې یو شی درکې یو خبره یاد ساتې ګورې د دعا نه به چرته نه کینې ګورې دعا په عبادتونو کې یو ناشنا عبادت راغلی ګوره چې یو زوی وي که نه او لږه ګزارې وشي او پلار نه څه نه غواړي نن سبا خو حالات خیر دی داسې دي چې نه غواړي ته خوشحالی خو چې پلار سره تعلق نه ساتي دا دعا خو د الله سره یو تعلق دی که نه زه به یې دا تعبیر وکړم چې سړی مالدار شي پلار سره تعلق نه ساتي نو دا پلار خفه کېږي او که نه خفه کېږي خفه کېږي ما سره تعلق نه ساتي دا ولې ته ما سره تعلق نه ساتي مالدار شي نو ما سره تعلق نه ساتي نو انسان چې پور مامور شي که نه نو په دې دنیا کې څوک پور مارور مور کېږي نو ما ته وښایي شابه لا سوچت کوي زه پور مامور یم نه مړه دا څوک چې پور مامور دي که نه دوی دومره په تکلیفونو کې دي چې حیران بشي جسمانی بیماره تکلیفونه په کورونو کې ماشومان زنانه ناجوړه بیماره شل جنجالونه راغلي نو څوک پور مامور نشته لکه ګوري نو چې پور مامور نشته نه لکه څه به کنه چا نه به غواړي وایه کنه یو ذات دی یو هغه ذات نه به غواړي کنه د الله نه به غواړي کنه نو د الله یو خدا دی چې دعا کوي او خاص کر د تهجدو دعا کوي ما ته هم پکې دعا کوي او ځان ته پکې دعا کوي درحمانه تهجد کوه ښه او ما ته هم پکې دعا کوه وای الله پاکه پیر صاحب ته خیر پېښ کړي که پیر د خیر والی یو جنتي نو مریدان به جنتیان شي او که تاسو جنت ته بوځئ لاړ شئ نو انشاءالله ما به د ځان سره جنت ته بوځئ ګورئ ښه انشاءالله او که نه خیر دی خبرې کوو که نه تاسو خو جنت ته بوځئ نو ګورئ داسې به نه کوئ چې لکه ګورئ پیر صاحب هغه لی شاته را روان دی تاسو به هم انشاءالله کوشش کوئ چې ما جنت ته ځان سره بوځئ او که زه لاړم نو زه به هم د ځان سره بوزم د انسان څه پته لګي خو که تاسو رانه مخکې روان وئ که نه نو بیا به لاس راچوئ ګورې انسان دې ګورې ښه پېږئ کړه وایه بچی را پیر صاحب ته مونږ ته وظیفې ښودلې وې مونږ ته یې تقریرونه ښودلي وو مونږ ته یې طریقې ښودلې وې زه دا پیر صاحب هم د ځان سره بوزو نو که زه مخکې شوم نو تاسو به مې راکاږئ خو که تاسو مخکې شئ نو ما به بیا راکاږئ انشاءالله لکه ټیک ته که نه خبره ټیک ته وایه که نه خبره کوئ که نه ان شاء الله مخک شو جنت ته نو دعاګانې به ما ته کوي ګور ځکه دا خیرونه برکتونه د استادانو د پیرانو دا چې انسان ته اورشي نو په کار دي چې دعا خو خامخا انسان وکړي کنه نو دعاګانې به کوي
او خاص کر د شپې په دعا کې به خامخا مونږ یادوي او د رمضان د شپه الله اکبر د رمضان خو چې تاجودونه میاسه کنه او سړی ناشتي تلاوتونه کوي تاجودونه کوي د الله عبادتونه کوي د ګناهونو نه سړی ځان او ساتي دا د رمضان عزت راغلی دی حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای یا باغی الخير اقبل اے چې چا اراده د خیر کړی نو تاسو ته پته ده زمونږ کې مرض سره راغلی دی وای مرض باندې پیږي سبا به توبه وباسما کله سبا ټول په دې کې مبتلا یې خپه کېږي مه ګورې ښه یاره نن بس لږ داړه خوشحاله وم خپه کېږي ته په دې قصو نه پیږې دا د هلکان آرامیان کوي نن داړه خوشحاله وم بس الله رحیم او کریم باچا ذات دی یو مرید وو د یو مرید ښځه وه هغه راله پیر صاحب له پیر صاحب وی دا مرید خو دی ګورې روان شوی دی وي څه روان شوی دی وی مرید دې داسې روان شوی دی چې ګناهونه کوي او چې ګناه کوي مونږ ورته وایو چې هلکه د پلانکي پیر مرید دی مه کوه ګناهونه د پلانکي استاد شاګرد دی مه کوه ګناهونه هغه وایي چې الله غفور رحیم راغلی دی غفور رحیم دی همجېدا الله غفور رحیم راغلی وایي چې دې کله په ګناه شروع کړي وایي چې الله غفور رحیم دی بس په دې غوږ کې ورته وایي چې الله قهار و جبار دی څه شی دی قهار و جبار و چې ګناه شروع کړه شراب اسکل وته وی الله مکه وی الله غفور رحیم دی الله غفور رحیم دی خو الله قهار و جبار نو الله قهار و جبار دی ګور یاد سات د ګناه کچرته بل پرز ده نیکه اراده دی اسماعیل استاد یو منټ پدې کې می اشاره ګور یو منټ پدې کې می اشاره ګور ټول جنجال لسنه جوړ دی سبا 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 ناراضی د نیکه په کار کې سبا ناراضی ګور دا یاد ساته ها عمر ابن عبدالعزیز شب ناستو یو ناشناخ کلی الهامی جمله چې د بخاری په درس کې ما وینو دا لمی و تر اوچت شو عبدالله ابن عمر سے عمر ابن عبدالعزیز سے بخاری نقل کړی دی خپل مرګونو سره ناستو یې د نه کې کارونه کوي زدا نه غوړي رواني او وی کو دا نه لاړ منو بیا وی و ما انا علیکم بحریس زما ستاسو د ملاقاتونو اس شوق نشتا دا یو ډیر ناشنا جمله را خو چې تاسو د عربی په قوت باندې به زما ستاسو د ملاقاتونو د دې غپو شپو اس شوق نشتا دا ما په دې خبره پېښه د دې غپو د دې شپو د ملاقاتونو د چکرونو زما تاسو سره اس شوق نشتا مال الله یو خسته مزیدار زه برابر کړی دی چې هغه ته جنت وي استاد چې جنت ته لاړ شي نو نه پاکستان مری تو دا پاکستان گلیات پر تیادی کی نہیں آدی کی کنا گلیات پر دانا دا سینی پیر سے مبارک لکا سنگا چی دنا ارس لکا سنگا چی دن انسان نا پا تکلیف کی بیا پا راحت کی بیا اللہ ایری گی اللہ لیم فامان کی اوساتی دا نہیں آدی کی جنت کی مونگ تا دا نہیں آدی کی گلیات ملیات تا دا چی تالا اللہ جنت تر کی نو خبر ہمی تاسو تا دا کولا چی دنے کیا کام کاری کنا آگے کے لگ مخی والی ہوکی تلاوتون انشاءاللہ ختم خوب برابر کری کنا مصحفی ختم برابر کړی دی مصحفی پیژنې کنه مصحفی دې ته ویل کیږي چې په خپل تلاوت سره ختم برابر کړی دی ان شاء الله خپل تلاوت سره ختم وکړي ګوري خدا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي یا بادی الخير اقبل یا بادی الخير اقبل اے هغه کس چې ته نیت د نیکه کې رامخ کې شدینه کیتا نیکه لټکوي مګوري ختمونه پکې لیټ نه کې استغفارونه پکې نه لیټ نه کې کوشش وکې چې اعتکافونه تکینه دا 15 لس په دې پاتې دي چې پدې کې اوراد وکې د الله د رضا کارونو کې د الله تعالی او د رسول صلی الله علیه وسلم د رضا کارونو کې نور مخ کې شه و یا باغی الخير اعتبر اے د ګنا اکثر یا ادبر اے د ګنا اراده کون کیه چې پروجه کې د نیت دار اغلی دي چې ګنا کوم نو پروژه کې د ګنا نه لک په قلار شه دا کوم نیت چې د ګنا پروژه کې کړی دی نه لک په قلار شه او د دې نه چې په قلار شنو الله تعالی برته ان شاء الله خیر او برکت او رحمت تر کی دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوله زمانہ کې چې کله مدینه منوره ته راغی او جمعه جوړ شو جمعه شپک میاشته پس جوړ شو یو د یاد ساته ښه سو میاشته پس پاتې شپږ میاشتې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو ایوب الانصاری په کور کې راتېرې کړې وې او شپږ میاشتې وروسته بیا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوشش وکړ جمعه ته پاره امام بخاری رحمه الله نقل کړی دی یو شړه غون تیزه او یو ډاګو غټ ډاګو هغه کې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وګرځېد ویل دا ډاګ نه خوښ شوی دی
ویخه دا ډاګ د خوښ دی د الله پیغمبر او یاد ډاګ می خوښ دی وی سپ کې وی جمعات په جوړو د الله پیغمبر وی دا خو د یتیمانانو دی مونږ بیا د اسو درکوي نه اسې ډاګونه د یتیمانانو لالم سامینونی سامینونی په معنا د دې سره چې مال یې په پیسو باندې راکړي مال یې په پیسو باندې راکړي حضور صلی الله علیه وسلم واغسته بیا جمعات جوړ کړو بیا شپږ میاشتې پس جمعات د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جوړ کړو جمعات چې کله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جوړ کړو د جمعې مونځ په هغه ورځو کې نه راغی او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په منبر باندې خطبه نه کوله منبر نو نو څنګه خطبه به یې کوله اوس پاسېدی نه شوم په دې تقریر کې خو داسې د د قجورې د اونې یو غټ غونتې ډډ و بشو هلته خو څه سوپیدار نو که نه یا څه نختور خو نو که نه څه به ووایه که نه قجوره قجوره چې وچه شي دا سر چې وغورځېږي دا سمه کلکه وي نو د قجورې د اونې یو بش و دې بش ته به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ډډه والې وه یا به پرې د ناست به نو ولاړ به خو چې ودرېږم خو اوس نه شم ودرېدی ملا مې درد کوي نو په ولاړه به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګس خپه د ګس لاس مبارک یا به په د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې طرف ته ولاړو نو دا ښې اټیک پرې پرې کړی یا به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړو دا شا مبارک پرې دې ته لګولې وه یو زنانه وه او د هغې غلام و او هغه نجار و نجار ته څه وي په پښتو کې ترکان راغلي هغه راله سې اتفاقي نظر یې د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ولګېد وی دا الله پیغمبر که زه دله داسې یو مزیدار غونتې د تقریر دپاره یا د وعظ دپاره یو منبر تیار کړمه نو خوښه دې نه ده حدیثو کې چونکې لفظ د منبر نه دی نو دا ځکه زما زه په کې ودرېږم زه دله یو ځای تیار کړم مزیدار غونتې نو خوښه دې ده وی یو تیار کړه له د ناستې ځای دله را تیار کړه چې تیار یې کړه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اول ځل چې کله وختن نو دوه رکاته پرې وکړه نو په منبر به دوه رکعته څنګه کې نو خیخ پې اوله کړه ګوره دا مې ته شل ځلې ویلي دي مولیانو د عوامو کې هم جنجالونه دي خو تاسو مولیانو کله ناکله بې اودسه کارونه وکړئ نو کار هم دی مولیان عوامو له کتلې دي ګورې خفه کېږئ مه ګورې شیر الصلاة مسعودي لیکلي دي چې کم سړی بې اودسه بانګ کوي نو په کلي کې منګکان پیدا کیږي او په کلي کې په غنم او جوارو کې سپګي پیدا کیږي سپګي بې اودسه بانګونه چې څوک کوي زمونږ جمعات ته موږ نه ډک راغلی دا یار محمد را تخکاري چې بې اودسه بانګونه کوي ګوره دا یار څوک چې مولا چې بې اودسه بانګ مولا بانګونه نه کوي بانګونه څوک کوي ستاسو په جمعاتونو کې وایې کنه عوام کوي تو او دا بعضې اشیا ولې د دې عوامو اودس اصل کې سم نه تاسو په دې معنی مه خفه کیږئ اول مولیان برابر او مستاسو د عوامو او د سمنی تاسو زمانه خبر نی د صادق ماما د ما په تبه پیږي یو عثمان خیل قبله ده او یو شرعی قبله ده تاسو ته پته یو د عثمان خیل قبله ده یو شرعی قبله دی خو ده دی خو صادق ماما په پیږي زما چې کله جاری مازی دی خو یو د عثمان خیل قبله ده د عثمان خیل قبله چرته راوای انبار تر د دوی جمعتونه او د دوی زه ورته یم هلکه پړانګ غار ته مخ کړی دی امبار ته مخ کړی دی څونه زموږ د علاقې چې دغه وي که نه جمعتونه نو دیخ به ولا مخه ورکړي دا چې پنځلس درجې نه واورې موز په کې نه کېږي د سړي زامنو پورې او که نه جنجال دار شل جمعتونه مې په دې کیړله کې ولیدل په دې لکه ته خو مې خواته ناست دی شل جمعتونه مې په دې کیړله کې ولیدل د دې خلکو طریقه داره چې داسې ولا مخ ورکړي داسې مخ مه ورکوئ قبلې له زمون په علاقه کې دا کم چې مونږ ناست یو په دې کې قبله دې طرف ته را دا مخامخ چې ده که نه دا ټیک ده دې سره مونځ کېږي خو دې ور طرف ته داسې داسې لږه غونتې دیخوا قطب نما چې راوالي نو لږه غونتې دیخوا او چې ته وله اخوا کیمور طرف ته مخ کوې که نه نو مونځ دې بیا نه کېږي نو یو خو د خلکو یو چاره دامونه مې د طالبانو د عوامو نه لګي تاسو ګورئ زه چې کله چاره دام کوم نو ښه پاکې کیړۍ وي او بیا هغه کیړو کې چې چاره دام وکړو بیا هم پرې لوټه واچوم ولې څه چل احتیاط نه کوي قاریان واړه واړه چړي طالبان نو چې هغوی احتیاط نه کوي نو مولیان بس احتیاط وکړي او اودس مات کړي او دا ګوره چې څوک تش اودس ماتوي که نه په شک کې نه مبتلا کوم هسې نه چې اوس شکیان شي خو چې څوک تش اودس ماتوي نو ته ګوره د دې سپلو دا غاړې یې نه دي دی لمدي شوي وي د دارو د وجې دا ساس کی ورځو دوی په صرف
لا سوخي نو لا پلیتش نو دا عوام دا چان دام سم خستنوی نو چی حدیث کی راج دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاڑو مونزے کا غلط چھو مسکی اے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکی غلط چھو بے شور ہوا چھولا بیا غلط چھو بے شور ہوا چھولا بیا غلط چھو بے مخ مبارک نمازنا پس رواڑوی دا سکوے چھتا سو بے دست مونزنا کمی ما پس صحابہ وی دا اللہ پیغمبر مونگ بے دست مسکو بولی سچل چھوے دے وی دا بے دست مون نمراد داری چھتا سو پچارہ دان کی احتیاط نکوے پس کی احتیاط نکوے چھو سوک چارہ دان کی احتیاط نکی دا خو وقت لا چھو سوک چارہ دان کی احتیاط نکی نو پا ملا سے بانے سقالت رازی او چې څوک چاره دان کې احتیاط نکیو او د سونه کوي بانګونه کوي نو دغه جنجال ناراضي نو لګي چاره دان کې احتیاط کوي خدای الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیر پکې خدا مناسب چې کله په منبر باندې او په مسلمانانه غسخ پېګ دی نو کتابونه لیکلي دي په محله کې جګړه پیخیږي نو اسنه چې اوس کور کې دي ضرور سره جګړه شو مولا لراغله او هغه د الله سنې نه نور کاتې به دم لړلې وي خپکهګه ما اقبد ته خور دی خپکهګه ما ظلم بری و سرکڑی اقپدی تی خوڑ دیا غنا خو علماء دی لک احتیاط کی خواه دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خی مبارک اخ پکی خودا دو رکات پا منبر باندیو کن دو رکات پا منبر نکی دا بخاری حدیث نو قیام یہ پا دی باندیو کن او دا رکو دا سجدین پار با بیاش دا سی شاہ تلار او بیا به قیر رکو کلو سجده کلو بیا چه رکو سجده دقا زیا کلو کلو بیا برا مخ کشو دو رکاتا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنی پا منبر وانده کلو بیا با دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منبر تقریر کلو پا کم دے با کین آستا دار تا پتر پا دیز با کین آستا پا کم دے پا دیز دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا دیز با کین آستا دا بونگا چکینو دا ابو بکر صاحب زیر آغلی دی او دا عثمان صاحب او علی سے بخلا دغل تکی ناس تا عدب بیکو دیکھو ناشنا خبر دا خاطر دا خدا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدل تکی ناس تا مونگا عدب کو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مفتی صاحب فرمائی لیو ما تی پا بخاری پا درس کی روی دلوی ما باول پا دی زیوانا کی ناس تا خوبیا می خوب بولی دا ترک میکنو زم پا دی زیوانا کی نم دا عدب در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا دی زیوانا ناس تو خپی مبارکی بیدل تراغلی وی او مونږ ادب کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم توارث علماء دا راغلی چې دلته کې نو خپل دلته راغلی وي نو حضور صلی الله علیه وسلم په دې منبر باندې خپکی خودو چې کی خود وی امین به په دې منبر باندې خپکی خود وی امین بیا چې کی ناست وی امین نو ما خو تاسو ته وی عاشق ته معشوقی هر څه ته ګوري ناز او انداز ته ګوري کو سو خپش یوم په سړی پیږي او چې سو خوشاله یوم په پیږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رستو پا ادب او پا عشق سره وی دا ولی دی امین امین کول یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا امین امین دی ولی کول دا خو تا مخ کی نو کړي وی جبرائیل علیہ السلام راغی او جبرائیل علیہ السلام باران دی او جبرائیل علیہ السلام دعا کوي او زف امین مې وی س دعا یو کړه وی ولی دا دعا کړه نورو جمعو کې به چیرې چا مور پلار جم دی ویو دا خوشاله نشو د دې وجه نه جنت ته دن نشینو الله دې غر کو پر کی وی مو چې امین الله دې پامان کړو امین وی دې مې دوه چې ستانو مور محمد صلی الله علیه وسلم یا رسول الله صلی الله علیه یا نبی الله صلی الله علیه وسلم بوري او پتا باندې درود اونوي نا غسنې دې غر کو پر کی ناکام دې بدبخت لري دا سړې دې غر کو پر شي ماوي چې امین وی دوی مدار چی دری مدار چی ویوی چی رمضان پا انسان باندی راش او رمضان کی پا انسان باندی راش و دو تا مغفرت تا رمضان دا برکت همی لولشی نو دا سلینی غر کو پرکش نو روایاتو که رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بد آمین کرده و جبرائیل علیہ السلام سکرده دعا کرده نو تاسو با کوشش که ویچی دا رمضان ستاسو دا مغفرت تا پارا یو سبب و گرزی اللہ پاک دے پاکی خیر و برکت واج یا اللہ پاک رحم و کرم و مغفرت ہم نصیب کی تکلیف مصیبت تم فامان کے ساتھ ہیں دوان جہانو خیر و برکات را کے یا اللہ رمضان پا خیر بانے تیر کے ٹوڑو مت پاکی خیر پیخ سبی ماران چی پاکی یا اللہ تعالی اگا جوڑ کے سوک مرگری چی زمانگا وفات چی ویڈے دیر مرگری دوستان زمانگا وفات چو دا خات کرس دا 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 سپا و دغا سپ دا ټول اکثر سپین گیری ټول لال ابل آدم سوکو پات شو سوکو پات شو دوستی دوست ماما دا دوست ماما دیر خسڑی و زمون دا دی برلن مرگڑی او ما تا استویلی پا ما بانی یوزل قرض را گلی او سونا قرض و اسماعیل
او یا لک روپے سو او یا لک اوس ختم شو الحمدللہ صلی اللہ ستر لک بی خوابم اللہ ختم کی نو چے دوستی راغے دا میں تاسو تا ویلی دی صادق ما تا میں ویلی نو خپو دا جمعی پا راز ماندے وی دوستو تا پتا ندے چے سونا قرض دے نو کی ناستوی موتی سے ما تا خوچا ویلی چے پتا قرض دے میں یا قرض خودے وی ما کر یو چیلے رو چیغا چیلے خرس کو او دا قرض خلاص کو میرا چلے با پسو یر پا دری سلو در بھی میں دوستی کا کہا دا دری سلو رو کسی ندی را غلی پینزو یا لکر روپے قرد را بانے پا غروازو کرا غلی میں دا پینزو یا لکر روپے قرد دے دا پینزو شپگو لر ضرور روپون ری خود دیلو میں یا دعا وطا اکڑا او آغا دعا سرے پی پی گی چیو کلچ شو چیو لگینا چی اللہ دا دوستی جنتی کی یا اللہ دوست محمد جنتی کی زمان دیر خاص مرگری دوست زمان طول مرگری چی یا اللہ تعالی دا تکلیفون و مصیبتون و شرون آفتون نے طول پامان کے اوسا سوک چی بعد دی دعا آتاو کہیں چی اللہ تعالی بخیر و پا حفاظت سر اول ریو پا خیر و پا حفاظت او پا نظم و پا کلی ما تکلیف نما سیوا کلی انداز کی اللہ تعالی دا خپل کور سببو کی اللہ تعالی دا مصیبتون نصر دا مجھے طول عمر گرو پامان کی یا اللہ رو جلا بانے پا خیر تیرا کی ترا نرازی شی نیک عمل تم پام کی دا بدا من نم پامان کی اس ناتے و صل اللہ علی خیر خلقه محمد و آلہ رقت عینای شوقا ولتعب طرفت عشقا فأتيت الى حبيبي.